ज़रूर करें अल्लाह की रज़ा के लिए और वीडियो आखिर तक देखें और गौर से सुने। इंशाअल्लाह कुरान पाक का एक आयत का तर्जुमा जो सुन ले सिर्फ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको 100 रकात नफल से ज़्यादा अजर देगा। तो इंशाअल्लाह जितने लोग सुनेंगे आपको भी अजर मिलेगा, हमें भी अजर मिलेगा। आखिर तक देखें इंशाअल्लाह। अल्लाह खुश रखे, अल्लाह आपको सबको शिफा अता फरमा, आमीन सुम्मा आमीन। सूरत नंबर दे 59 यानी 59 यानी यौकम शपेतम नंबर सूरत है और नुमिदे सूरतुल हशर और आयात नंबर दे 11 नवाले तर 17 पूरी यानी 11 से लेकर 17 नंबर तक इस सूरत को इसका वीडियो बनाया गया और उर्दू में और पश्तो में भी तर्जुमा है। कराची लांडी तौहीदाबाद कॉलोनी नवाज शरीफ स्कीम के सामने उस्मानिया मस्जिद। मुफ्ती सईद शाह साहिब बिन मौलाना मुहिबुल्लाह शाह साहिब दामत व बरकातुहू। मख्की सूरत की द मुनाफिकान हालात बयान शू, नुदी सूरत की दागी अंजाम बद जिक्र गई और मुसलमान ला तहदीद वर्कई चितासु द मुनाफिकान व निकार मकवई। कलची यहूदियानु नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सरा आहद शिकनी उकड़ा खुल्लोज़ मात को और दी द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द वजुलु मनसूबहुम जोड़ कड़े वा अल्लाह नाकाम कड़ो। नु बिया वर्ता नबी अलैहिस्सलाम उ फरमाइल चितासु मदीनी नऊज़ई दाजे प्रेदे। नु द मुनाफिकान मशर अब्दुल्लाह इब्न उबई इब्न सलूल द यहूदियानु तौवेल चितासु गम मकवई मंग दर सरयू कतासु शड़ले के गए ददी ज़ैनब इस्ते के गए नु मंग बदर सरऊजू और कदी दर सर जंगी की नु मंग बस्तासु इमदाद को मंग दर सरयू गम मकवई। दी द्वे भी रुकू की दागी जिक्र गई। अलम तरा यनविनी इलल्लज़ीना हगचाता नाफकू ची मुनाफिकानु यकूलूना वेल दिल इख्वानिहिम खपुलुरुनुता अल्लज़ीना कफरू हगा ची काफिरू मिन अहलिल किताबी द किताब वालौना। मुनाफिकानु यहूदियानु काफिरु तौवेल लइन उखरिजतुम कतासु इस्तेशवई लनखरुजन्न मअकुम नुखामखा मंग बउजू तासु सरा वला नुतीउ फीकुम अहदन अबदा औ नबमनु पबारस्तासु की दही चाही चरी। यौ सड़े कमंग स्तासु खिलाफ लमसई स खबर इरादा गई नुमंग बदागी न मनु तासु सर मलगरियु का मुसलमानान तासु नदी ज़ैना उबासी नुमंग दर सर उजू। व इन क़ूतिलतुम कचर तदी जंगी की तासु सरा जंग दर सर गई लनंसुरन्नकुम नुखामख इमदाद बो कुस्तासु वल्लाहु यशहदु अल्लाह शहादत कई इन्नहुम लकादिबून खामखदी दरूग जंदी। अल्लाह वी दा मुनाफिकान बेईमान दरूग जंदी न द काफिर मलगर्तिया कई और न द मुसलमानान मलगर्तिया कई। लइन उखरिजू कचर ददी उविस्तेशु कदगा काफिर यहूदियान द मदीनीन उविस्तेशु ला यखरुजूना माअहुम नौजी दगा मुनाफिकान दी सरा वलइन क़ूतिलू कचर तदी उजंगी देशु ला यंसुरूनहुम नो इमदाद न कई तदी न वर सरा मदीना प्रीदी और न वर सरा जंग वक़्त की ताउन और इमदाद की। वलइन नसरूहुम कचर तदी वर सरा इमदादु को लयुवल्लुन्नल अदबार नुखामखा वा बड़ी शागानी ददी इमदाद सदे खुशाब और तवाड़ी तुम ला युनसरून ब्याब इमदाद उनकड़ेशी ला अंतुम अशद्दु रहबतन फी सुदूरिहिम मिनल्लाह खामखा तासु मुसलमानानो अशद्दु ज़्याद सखिये रहबतन परुब अचोलु की फी सुदूरिहिम पसिनू द काफिरों की मिनल्लाही तरफ द अल्लाना। ए मोमिनानो अल्लाह अस्तासु द काफिरू जुल्मों की हेबत अचोले दे रुअब दबदबा यरा काफिर तासर चर्द जंगी देश ज़ालिका दाज़का बिअन्नहुम कौमुन दासी कौम दे ला यफ़क़हून चिन पुईगी प कुदरत अल्लाह ला यफ़क़हून न पुईगी प हकीकत अल्लाह
لا یقاتلونکم جمیعا نشی جنگی دے تاسو سرا جمیعا پیوزے الا مگر فی قرم محصنا پقلاگانو مضبوطو کی دا ټول کافر بېمانه منافق تاسو سره یوځای نشي جنگی دی ها الا فی قرم محصنا پټ پنا قلا کی با مضبوطی قلا کی بناسی دن دینه بچغه کی چې اوس درغلم ځان ټینګه आवाजونه وکي خبر بن راوځي لا یقاتلونکم جمیعا نشی جنگی دی تاسو سره یوځای مگر فی قرم محصنا وقلاگانو مضبوطو کی او من ورائی جدر یا رستو دا دیوالونونا دیوال لرستو بچغا کی آواز بکی خو جنگی دے نشی مخامخ کی دے نشی باسهم بینهم شدید جنگ ددی پمین ددی کی کورنائی ددی کی دیر سختی تحسبهم جمیعا تب گمان کئی چی دی یودی وقلوبهم شتا حالانکہ زرونی بیل بیل دی جدا جدا دی زان زان ندی تب خیال کہ جدا چرتا یو دی خدا بیمان یو ندی زرونی بیل بیل دی ذالک دا ذکا بانہم قوم لا یعقلون دا سی خلق دی چی عقل نلری دلتا اللہ صحابہ تسوی چی دا یہودیان دا مدینی د دې زړونو کې الله ستاسو روح بچولې دی کدا منافقان يهوديان ټول ځان کې یو شي خو بیا هم ستاسو مقابله نشي کوله ځکه چې الله د دې زړونو کې ستاسو یرا ستاسو هیبت ستاسو دبدبا ستاسو روح بچولې دی نو دې زمانہ کې دا الټه شوی دی اوس د مسلمان زړه کې یرا دا یو وړوکی غون اسرائیل دی د کراچۍ ښار نه وړوکی ځای دی او 57 اسلامي ملکونه دي او دی سره میزایل دی بمونه دی ټیکنالوژي دا ساينس دی علم دی فن دی هنر دی لوی فوج د دنیا ور سره دی 2 ارب مسلمان دی کله اسرائیل طرف ته مخ کی او امتیاز یو کې نو ټول بس سیلاب کې الو شي نو الله وی چې مسلمانه د کافر رګه ماستا یره پیدا کړی دا خنن دا الټ شوی دی د مسلمان رګه د کافر یره دا لانتم اشد رهبه فی صدورهم من الله خامخا تاسو ډیر سخت یې پیر ورګورو کې پسینو د کافرو کې طرف د الله نه تاسو کا چې دا د قوم نه جن پويږي نشي جنگي دې تاسو سره یوځې مگر بقلاګانو مضبوطو کې یا شاګانو د دیوال لا جنگ د دې په کورنۍ کې ډیر سخت دی تب خیال کوي چې دی یو دی لیکن ټول جدا جدا دي دا زکا چې دی عقل نه لري کمثل الذين من قبلهم قريبا دی آیتونو کې دا ذکر شو چې بنو نذیر دا د منافقانو يهوديانو یو ټولګیو نبی علیہ السلام سره بیروزی وکړه او نبی علیہ السلام د مدینې نه وشړل او دی لاړل خیبر ته او بیا د خیبر د حضرت عمر وشړل نو دی لاړل شام ته او نن فلسطین کې قابل شوی دي او سوره احزاب کې تیر شوی دي چې بنو قریظه هغه هم مسلمانانو شړلیو او د مخکې آیت کې راځي درېمه فرقه بنو قینقاع کمثل الذين من قبلهم قريبا دې مثال پشان د هغه چا دی چې مخکې د دینا قریبا نږدې دیتا بنو قینقاع دا هم د يهوديانو یو ملګریو یو ټولګیو یو قامو نبی علیہ السلام د مدینې نه دین مخکې شړلیو کمثل الذين من قبلهم قريبا هغه کم يهوديان چې وشړلې شو دی پشان د هغه چا دی چې مخکې د دین نور منافقانو قریبا نږدې دیتا ذاقوا سکلو وبال امرهم عذاب د کار خپل ولهم عذاب الیم او دین الاخرت کی عذاب دے دردونکے دنیا کی اللہ ذلیل اکرل او جلا وطن شو وشړلې شو او آخرت کی عذاب ډیر لوی دی کمثل الشیطان یاد دی یهودیانو مثال پشان د شیطان دی اذ قال للانسان کفر
کله چې شیطان وې انسان ته چې کافر شه اکفر کفر وکا فلما کفرا نو هر کله چې د انسان کافر شو قال نو وې شیطان انی بریء منک ز بیزار امدتانا انی اخاف الله رب العالمین یقینا ز یریګم د الله نه چې پالون کې د مخلوقات دی اصل شی یره نه ده شیطان مو الله زرتا نه یریګم یری سره سره منل تابعداری کول اطاعت دا اصل شی دی یره خو شیطان هم لري انی اخاف الله ز یریګم د الله نه رب العالمین چې پالون کې د مخلوقات دی بدر کې شیطان راغلیو چې کله فرشتي ولیدي نو بیا شیطان منډه کړي چې زه تاسو نه بیزارم زما تاسو سره هیڅ واسطه نشته فکان عاقبتهما نشو انجام د دې کافر انسان او د شیطان انهما فی النار دواړه به ور د جهنم کې خالدین فیها همیشه همیشه به جهنم کې وذالک جزاء الظالمین دا سزا د ظالمانو ده حالات د منافقانو بیان شو او ذکر د مسلمان کې یا ایها الذین زیات خونه نه शेयर करो लाइक करो अल्लाह की रज़ा के लिए।